وقار به یکم سامان چې په یو نیم لک روپے خرسی یا موږ نن لګولې ټول سامان په 15000 روپے باندې دا ټول سامان چې کم دی دا په ټول تاسو د ویور زپاره ملاوي کی صرف اور صرف په 15000 روپے پدې کې چې کم دی موږ سره دا پوره ډینر سیستم دی کم چې دی کې مختلف رنگونه او مختلف ډیزاینونه ملاوي کی او دا تو کسان والا دی ار یو شیز ور سره شته دا دین علاوه په کې 16 پیس نان سټیک سیستم شته دی کې 4-5 کلر دی ट्रेस सेट बम पकी मिलावी की और सरा बदा हार्ट पार्ट सिस्टम मिलावी की कूलर बम और सर ये 3 पीस हार्ट पार्ट भाई पीस कूलर दे और सा दिन इलावा और सरा बाथरूम सिस्टम मिलावी की दी किम 5 पीस है दी मुख्तलिफ रंगों ने दी किम मिलावी की द 5 पीस पतिलो सेट बम और को और सरा कम जो टूल घट से जुना दी वड़ू कैसे अस पकी निश्ता और की घट कुकर हम सरा 11 लीटर वाला दे और बेहतरीन चीज वाला दे 2 पीस जो सरम दे पके 4 योशीज पकी तक को ले बेहतरीन चीज दे دین علاوه اور سره اسریم د پینسونی کمسته نیشنلم زدوالو سره 5-5 سال ګارانټی دا کارت ل ریسټ بمپ کی ملاویږي د سمسو سیټ بمپ کی ملاویږي د دین علاوه اور سره جګ ګلاس کم شتا چې کم ته شیشې وړه کم پلاستیک وړه شتا چې کم خو هغه بتا ته ملاویږي د دین علاوه اور سره ورکوټه ترماسه ملاویږي کارت ل د ایس کریم سیټ بمپ اور سره ملاویږي او اور سره ډسبینم شتا دا خاجی دا ټول په 45000 روپے بس تاسو ویورز د پاره ملاویږي واتس اپ نمبر د زمونږا 0326 5794985 دکان ایڈریس پزل برادر را کری اینڈ الیکٹرانکس اس اس پلازا بلاک بی شاپ نمبر 7-8-9 جمرود روډ کرخانو پشاور